سلامونونی کی ہلی یواد والو کچر تاسید کرکٹ پا حق لا یا پا خاصتو کد افغانستان دی کرکٹ ٹیم پا حق لباندی ہر رقم معلومات غواڑی نزمونگ دی یوٹیوب چینل افغان سلف کرکٹ دسترا سبسکرائب کرنے اور سر پا خواہ کے پا دغ گونگڑی بٹن ہم کلک کرنے تر سو زمونگ دا ہر نیوی ویڈیو نوٹفیکیشن تر طول مخ کی تاسید در ورسی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ہیوادوالو ہیلگوم چی تاسی بروغو جوڑو پسیحت منظمی آستی ہیوادوالو دین مخ کی یو ویڈیو کی مونگ در تا ویلیو چی در راشد خان نم در نڑی پا کتاب کی راغلے دی اوس در تا پا دی ویڈیو کی وایو چی راشد خان پا دغ کرنامی سرا کولو سرا پا دغ پل زان پا بارا کی سوائی ملگرو راشد خان وای خوخیم چی نم می دی کرکیٹ پا یو متبر کتاب کی لکل شوائی دی ملگرو دا افغانستان می لوبڈل لک سپینر مخک لوبغاړی راشد خان د 2013 کال شلوریزو سیالیو د محقق توپ اچوونکي په توګه د کرکټ اړوند یو معتبر کتاب ویزډن کې د تیر کال غوره توپ اچوونکو په توګه راغلی دی. د افغان ملي لوبډلې 21 کلن ځوان راشد خان په ښي لاس ورو لیګ بریک ګوګلي توپ اچونه کوي چې په دې نړۍ کې د یو مخکخ او لومړی بالر په توګه راج چلوي. راشد خان چې په ډېره کمه موده کې د کرکټ لوړو پوړیو ته رسېدلی او لا هم د اوږدو مزل لنډوي. نن یې د دې ویاړ په توګه خوښي څرګنده کړې ده. خوښي څرګنده کړې ملګرو راشد خان هغه څوک دی چې په دې وروستیو کې د نړۍ په ټولو بهترینو لیګونو کې په لوړه بیه ولوبید او اوس هم د هندوستان په غوره لیګ سیالۍ کې بوخت دی. راشد خان پخوا د یو توپه اچوونکو په نوم یادېده خو اوس د یو آلراونډر په توګه هم یادېږي. په دې وروستیو کې په زړه پورې توپوهنې هم کوي چې نړیوالې ګوتې پر غاښ کړي دي. ملګرو راشد خان د ښې وړتیا او لوبیدنې له مخې د کرکټ نړیوال شورا سره د هر اړخیز آلراونډر لوبغاړي د قطار په سر کې لومړی مقام لري. همدارنګ په یو ورځنۍ او شلو ورځو لوبو کې په اول او دویم مقام توپ اچوونکو کې ځای خپل کړی دی. ملګرو راشد خان هم پرون خوښي ښودلې. نوموړي پر خپل فیسبوک پاڼه لیکلی دي چې خوښ یم چې یو ځل بیا د کرکټ د نړۍ په مشهور او معتبر کتاب ویزډن کې مې د کال د غوره شلو ورځو توپ اچوونکي په توګه نوم خپور شوی دی. دا زما او زموږ د هیوادوالو لپاره د ویاړ ځای دی. د یادونې وړ دی دوستان چې راشد خان څو ورځې وړاندې د افغانستان د ملي لوبډلې د شلو ورځو سیالیو لوبډلمشر هم ټاکل شو چې دا د راشد خان د پاره اول زیری و او پرون ورته دویم زیره و چې د نړۍ په معتبر کتاب کې د هغه نوم راغلی. نو ملګرو دا یو ډېر د ویاړ ځای دی او دا د راشد خان دغه میسیج و په خپل فیسبوک باندې. ملګرو واقعا چې دغه ویډیو به ستاسې خوښه شوي نه خوښ شوي مهرباني وکړئ زموږ دغه چینل د سره سبسکرایب کړئ. د الله په امان.